داوی چې پاکستان د عمران خان د حکومت چې کله د عمران خان حکومت و دا ملک ټیکو چې کله عمران خان تللی دی د ملک دا نظام خراب کړی دی د ملک دا وعده الوغوی چې زه خفه یمه دا خلک وایي چې زه خفه یمه اوړه ګران شو چینی ګرانه شوه بمونه خلاص شو مړی وشړو او چې کله د عمران خان باچایي وه هر څه ټیکو دا په ګیرو او په منځونو نه ده او چې لامبو دي نه ایزده ګیره مه پرېږده دا زړه د یقین او د نیت خبرې دي عمران خان لکه عالم هم نه دی دیندار هم ډېر نه دی خو د هغه له زړه په شانته دی مونږ همقه عمران خان غواړو مونږ بل باچا نه غواړو دا ټول غداران دي ټول غله دي او دا د ملک نظام یې خراب کړی او ښځه سړي د دې نوي باچا ته خیری او کنځل کوي او د عمران خان صفت کوي مونږ عمران خان غواړو او چې عمران خان